أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم بشير يوسف زي زمانوم دي تخبي سرکل دي سپيما دا ما سره نور محمد خان ناس ته سي چو تخبي زيارت گل خان تفتيشي افسر تانا تخبي د ټولو نه پهله خو زه د تخبي پریس کلب او زمون نور د میډیا د مرګرو خصوصي شکریا ادا کوم چې دوی دومره په شارټ نوټس باندې مونږ لراغ او مونږ له دلته ټایم راکو څنګه چې تاسو ته پته ده زما شاته د ملزمان ولاړ دي سورز راسی دا سی واقعی شروع شوی وی چې خاص کردہ د 1 تاریخ نه 5 تاریخ پورې به دا سی سیزونه کېده د ای ټی ایم ماشین ته داخله کراشي سو خپل تنخواه اخلي سو خپل پینشن اخلي دا کسان به ای ټی ایم ماشین سره ولاړو د دې یو نوم د شاهد ولدی ګلدولہ سکنا عالمګنج کاټلنګ د دې بل نوم د سلیمان ولدی شیرین ګل سکنا غلامو ماشین کاټلنګ روډ دا به ولاړو هلته د دې طریقې واردات دا و چې کله به سړی راغی ای ټی ایم ته هغه به خپلې پیسې راوستې دغه به کول نو دوی به هغه ای ټی ایم سره خپل سارامیتوب وکړو څه کارډ مارډ به هغې کې انخلولو بیا به چې سړي سټی ایم کارډ ورواچولو نو دی کوډ به چې هغه ورکولو نو دا یو به ورته ولاړو دا سلیمان ده به د سړي نه کوډ زده کړو لکه دی به ولاړو داسې به ځان نه غرضه کړی غونتې هغه ته به کتل چې دی کم کوډ وهي د هغه نه به هغه کوډ زده کړو چې کوم د دې ای ټی ایم خپل کوډ وي هغه به ته زده کړو دی بل به سره بیا سارامیتوب وکړو دوی به راغه کارډ دته وي چې ستا کارډ ماشین انخلولو ته لاړه کمپلینټ وکړو ده وکړو هغه وکړو دا غریب به لاړو بینک ته او دا به اکثر په داسې ټیم کې کېدل چې لکه هغه ټیم کې به بینک ونه عمله نه وه د ته بیا ته بینک ته لاړ شو ته کمپلینټ وکړو ته دا وکړو دی بل به د مشین نه کولو کو د هغې نه به کارډ راواخیست او بیا به مختلفو ځایونو کې د هغې ټرانزیکشن په هغې باندې وکړي کوډ خو بل لړي بل ملګری د ده ولاړو هغه به کوډ زده کړی کوډ به هم زده کړی ده سره به کارډونه وو بعضې وخت به یې داسې وکړو کارډ انخطو بعضې وخت به یې داسې ارامیتوب وکړو چې سړی به راغی دوی به په خبرو کو چې راکه لکه زه دله پیسې روباسم ته راکه بعضې خلک وي هغه نه پوهېږي د ای ټی ایم باندې ده به د هغه نه کارډ واخیست زه دله پیسې روباسم وایي کې به دا ارامیتوب وکړو چې ده سره کارډونه داسې وي د دنیا دی ځان سره ګرځي نو اغله به دغه کارډ به دغه نه واغیستو اغله به چې کوم دی نو بل کارډ ورکو چې پیدا والا دی کې پیسې نشته یا دا بلاک شوی دی نو کوډ به دغه نه زده کو نو بیا به دغه کارډ ورکو پاره باندې به بیا دی کې ترانزیکشن ای پدې کې چې کوم دی نو مقدمه رجسٹرډ شو پدې کې موږ ته یو کس رپورت کړو د لاور خان ولدی میر عالم اغه هم دغه خبره کول چې زه ای ټی ایم لراغلی ما او ما د ای ټی ایم نه پیسې وستې او دای چې کوم دی نو ما سره دغه دوکو کا چې وستا کارډ په ماشین کې نخته دی بیا ای ټی ایم دغه کارډ وړي کوډ زده کړی دی او 149000 روپۍ چې کم دی نو دا دی دغه د ای ټی ایم نه وستی وي د دې نه علاوه چې کله داسې قسم داسې ملزمانو نیوي چې یو خلک خبرېږي نو بیا خلک راضي دي باره کې خپل رپورټونه کوي اوسه پورې چې موږ ته څومره خلک راغلي دي مختلف هغه اماؤنټ موږ دلته ځان سره دغه کوو خو لکه دا اوس سو سی وي چې نور خلک هم پکې راغ څومره خلک خبرېږي او هغه خلکو نه هغه پیسې والې شوي دي دا اماؤنټ چې کم د دوی نه موږ لکه ریکور کوو کم چې موږ ته خلکو رپورټونه وکړل چې بھائی مانه دومره مانه دومره مانه دومره هغه دنه موږ ریکور کوو نو هغه تقریبا 12 لاکھ روپۍ دي 12 لاکھ روپۍ اوسه پورې دنه ریکور شوي چې د کمې د خلکو نه والی دي او لا نور خلک را روان دي نور چې بیا سوي نو بیا به مخکې د نورو دا صرف زموږ د تخبۍ تاڼۍ د دې نه علاوه دوی په کاټلنګ کې هم پیسې والی دي په مختلف وضلا کې دا داسې ګروپ دی داسې زه په 2018 کې نوشرکنډ کې سوچوم سیم هم دا لږ دا شاید چې کوم دی شاید ولدی ګلدولہ دا موږ په 2018 کې په نوشرکنډ کې هم نیولی وو د سر باقاعده ما کارډونه نیولي دي ای ټی ایم کارډونه سره وو هلته چې کومې خلکو نه پیسې والی وي دی موږ هلته هم نیولی د دې نه علاوه دا په نوشیرا زمونږ مردان سیټي کې نیولی شوی دی سیټي سرکل کې پارهوتی والا نیولی دی سخاکوټ والا نیولی دی په کاټلنګ والا ته وکړی دا اوس کاټلنګ والا خلک راغه غی ځان سره دلته خپلې ویډیوګانې روړي دي نه رستو بیا کاټلنګ والا بس یې پکې هلته مقدمه رجسٹرډ کړی ده دا داسې خلک دي چې لکه دا زمونږ خلک ډېر زمونږ داسې وي چې هغه ساده وي غریب په ای ټی ایم پوهېږي نو دا خلک هلته ولاړ وي او د دې دی نه چې کوم دی نو هغه د هغې نه هغه پیسې ووي په دې کې دا عادي پېښور ګروپ دی دا د دې پهلنۍ واقعه نه د بعضې خلک وي چې هغې پهله ځل باندې واقع وکړي لکه ما تاسو ته وایي چې اوسه پورې موږ ته د یو کس د 149000 رپورټ کړی دی باقي چې څومره خلک راغله دلته په زمونږ تخبۍ په حدودو کې چې پیسې والی شوي دي نو هغه تقریبا 12 لاکھ ته خبر ورسېد او هغه د دې نه موږ ریکور کړي دي چې دا څومره پیسې د اووالې کم سړی راځي دا کوي دغه پیسې موږ دنه ریکور کړي تقریبا 12 لاکھ روپۍ دنه موږ ریکور کړي دا صرف د تخبۍ تاڼې حدودو کې د دې نه علاوه نور مختلفو تاڼو کې دي نو هغه خلک هم راځي او شناخت کوي ویډیوګانې ځان سره ای ټی ایم والا روړي نو دا چې موږ جمع کړو بیا به نورو تاڼو والا مو باسي دا دواړه ملزمان دي د دې دوه ورځې پولیس حاصل شوی دی دوه ورځې حراست پولیس د دې حاصل شوی دی دا قانوني کاروي چې دی برابر شي انشاءالله دا به جیل کې جمع کیږي مهرباني بالکل پدی کی یو مونږ سره ڈبل مرڈر ہو
هغه الحمدلله ټریس شوی دی، ملزمان گرفتار دي او په هغې کښې هغه ریکوري پاتې ده، دا علاقه ته لغو شي انشاءالله، نو هغې کښې به هم پریس کانفرنس کوو. هغه هم ډېر اهم کیس و. دا چې کوم دی نو دا هم ډېر اهم کیس دی، لکه ډېر غریب خلک د دې د لاسه چې کوم دی نو هغوی ته نقصان رسېدلی دی، هغه ټایم سره مالیم رسېدلی دی او ذهني هم سړی هغه پریشانه شي، ځکه بعضې خلک وي هغه ته په کور کښې بیمار پروت وي یا د هغه څه بل سه ایمرجنسي وي او دلته پیسو له را شي او دلته او سره دا خلک دا کار وکړي، نو هغه غریب ډېر زیات دي، دغسې ډېر زیات خلک سفر شوي دي. په دې کښې چې کوم مونږ سره کوم زموږ ټیم دی، په دې کښې چې کوم ټیم مونږ سره کار کړی دی په دې کیس کښې، د دې نه علاوه بل چې تاسو کوم ډبل مرډر یاد کړو په هغې کښې چې کوم ټیم کار کړی دی، انشاءالله دې کښې به دواړو کښې مونږ وینا کړي ده افسرانو ته، او بالکل انشاءالله چې زموږ کوم ټیم دی دې ته به افسرانو طرف نه انعام ملاوېږي، دې سره به د دوی حوصله افزائی کېږي او دوی به مخکې انشاءالله بیا ډیوټي خپله نوره د دې نه مخه کوي، چې سړي ته د خپل هغه د کار هغه انعام ملو شي، شاباسي ورته ملو شي، نو هغې سره د هغه حوصلې نورې هم اوچتې شي، هغه بیا نور هم کوشش کوي چې د هغې نه بیا نور هم ښه کار وکړي، نو انشاءالله دوی ته به بالکل انعام ملاوېږي. دا راته وایي چې د اے ټی ایم په حواله باندې دلته تاسو بار لاک روپۍ ورکړي جی، تاسو ته څومره کیسونه په دې حواله باندې رپورټ شوي وو، د هغې هغه اماؤنټ څومره دی؟ دا چې کوم مونږ ته رپورټ شوي دي دا هغه اماؤنټ دی 12 لاکھ. دا چې کوم مونږ ته رپورټ شوي داسې خو لکه دا اوس لکه خلک خبرېږي او نور نور هم خلک را ځي، دا چې کوم مونږ ته رپورټ شوي دي نو دا 12 لاکھ روپۍ دي، دا د دې نه ریکور دي. د دې نه علاوه اوس داسې داسې خلک را ځي د یو ځای نه رنګونه کوي، د بل ځای ما ته اوس ته وایي چې لکه اوس د کاټلنګ نه کسان ناغلي دي، هغې ځان سره ویډیو روړي د کاټلنګ کښې تېوالي، نو هلته هغې کښې خپله مقدمه رجسټرډ ده چې دا ملزمان مونږ نیول، هغې ویډیو روړه بالکل به هغې بیا باقاعده به را ځي او کاټلنګ پولیس به بیا دا د جیل نه وباسي، هغې بیا هلته شم. دې اے ټی ایم والا دا کوم چې متاثره دي جی، دوی هغه متعلقه بینک کښې څه اپلای کړی وه؟ دوی باقاعده ټولو چې کوم کوم سره شوي دي هغې ته هم کړي دي او باقاعده پولیس ته هم رپورټ کړی دی، مونږ ته هم باقاعده رپورټ کړی دی او باقاعده پولیس ته هم کړی دی. دې کښې اکثر ما ته اوسته وایي چې دوی ورسره یو داسې وکړي چې کارډ والا بدل کړي، یو څیز داسې وکړي چې دننه دې مشین کښې څه چلو کړي او هغه نه کارډ په مشین کښې ایسار شي، چې هغه وځي نو د هغه دوی دغه مشین نه کارډ راوباسي، نو دې کښې هلته هم رپورټ شوی دی مونږ سره هم شوی دی. زه عوامو ته دا وایم چې یاره مهرباني وکړي داسې قسم غلو نه ځان هوښیار ساتئ، لږ مې چې کله د اے ټی ایم نه پیسې وباسي هیڅوک یو کس ځان سره مه پرېږدئ، په دې کښې که دا ویډیوګانې تاسو وکتئ نو په دې کښې دا بل ورپسې شاته ولاړ وي، دې سړي نه کوټ زده کړي دا یو، او دا بل ملزم بیا دې دغه اے ټی ایم نه اے ټی ایم کارډ ولا دې بدلوي او دې بیا دې پیسې وباسي. نو زه عوامو ته دا پیغام ورکوم چې د دې میډیا په توسط سره چې مهرباني وکړئ په هېڅ چا باندې اعتبار مه کوئ، یو چا له خپل کارډ مه ورکوئ، چا د خپل کوډ مخه یو چې کله د اے ټی ایم نه پیسې راوباسئ نو کوشش کوئ چې یو کس ځان سره خپل بار ودروئ او بل ځان سره په اے ټی ایم مشین کښې دننه یو کس مه پرېږدئ، نو داسې قسم واقع به بیا مخې ته نه راځي. دا ملزمان خپل منځ کښې وښي دي، د دې یو شاهد ول دی ګلدوله چې کوم دی، د ده ښځه د دې بل ملزم خور ده، رشته دار دي دواړه، ښه نږدې رشته دار.